د یو سړی د خپلې ښځې سره کوروالی وکړي، یو سړی د خپلې ښځې سره کوروالی وکړي د رمضان په میاشت کې د ورځې د روژې په حالت کې، نو په ده باندې څه کفاره ده؟ موږ سره خو مخکې دا مسله ما بیان کړې وه چې روژه په څه ماتېږي په څه نه ماتېږي. په هغه خبرو کې موږ یو دا ذکر کړې وه چې د خپلې ښځې سره کوروالی کول په دې سره روژه ماتېږي، او د ټولو نه سخته کفاره د دې ده، د ټولو نه سخته کفاره د دې د وجې دا دی چې دې کې د دې وخت او د دې زماني او د دې عبادت بې حرمتي کېدل دي. ځکه اوس په دې روایت کې دا دی ابو هریره رضی الله عنه وایي چې جاء رجل الى النبي صلی الله علیه وسلم، یو کس راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې. بعض علماو ویلی دی د ده نوم سلمه یا سلمان بن صخر البیاضي دی، خو امام ابن حجر رحمه الله وایي چې ما ته دا واضحه نه ښکاري، او ما کوشش کړی دی لټون مې کړی دی دې کس د نوم، خو لکه ما ته نه دی میلاو شوی. وایي چې یو کس راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله وایي چې هلکتو یا رسول الله تباه شوم د الله رسوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وما اهلکک، څه شي تباه کړي، څه شي هلاک کړي؟ وایي چې وقعت علی امرأتي فی رمضان، د خپلې بیبي سره مې کوروالی وکړو د رمضان په میاشت کې. پیغمبر ورته هل تجد ما تعتق رقبه، دومره څه در سره شتي چې یو غلام مري پې ازاد کړي؟ وی لا نشته. فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين، دو میاشتې پرله پسې روجې نیوی شي؟ وی لا نشم نیوی. فهل تجد ما تطعم 60 مسکینه، دومره څه در سره شتي چې شپېتو مسکینانو له خوراک ورکړي؟ قال لا نه. ثم جلس، بیا کېناستو. فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، پیغمبر صلی الله علیه وسلم له یو ټوکرۍ راوړی شوه چې پای کې کجوري وي. فقال تصدق بهذا، ورته وی دا واله او صدقه یې کړه، ځه دا کجوري ورکړه غریبانو له. قال على افقر مني، یعنی زمانه زیات به هم څوک غریب وي. فما بین لابتیها اهل بیت احوج الیه منا، ای د الله پیغمبره د دوو کاړجنو ځمکو په منځ کې، مدینه کې کاړجنې ځمکې دي که نه، تور کاڼي دي، مشرق طرف ته او مغرب ته، د دوو کاړجنو ځمکې په منځ کې زمونږ په شان غریبه کورنۍ بله نشته. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت انيابه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخندل تر دې چې غاښونه یې ښکاره شو. ثم قال اذهب فاطعمه اهلك، بیا ورته ویل ځه لاړ شه خپل کور والی له یې ورکړه. ترتیب په دې دغه کې څه بیان شوی دی په دې حدیث کې؟ اول مري ازادول دي، که طاقت یې نه و، بیا 2 میاشتې روجې پرله پسې نیوی دي، که د دې طاقت یې نه و بیا 80 مسکینانو له خوراک ورکول. دا ترتیب د اختیار نه دی. ده چې د خپلې ښځې سره کوروالی وکړو بس دی به ډایرک اول کار به دا کوي چې دی به غلام ازادوي، مري به ازادوي، وینځه به ازادوي، او احتیاط هم دې کې دی چې دا به مسلماني، د غلام چې کوم د ازادۍ مري دا به صحیح دا به مسلمان، اگر که څه نه څه اختلافي مسله ده، خو احتیاط دی کې چې دا به مسلماني. که د دې طاقت یې نه و، غریب دی، دومره مال ورسره نشتی، یا غلام او مري نشتی، لکه نن سبا زموږ په زمانه کې هغه مریان غلامان وینځي چې پخوا خرڅېدي په پیسو باندې، هغه نن سبا نشتی که نه، نو دی معذوره شو. اوس دویمه مرحله ده چې 2 میاشتې پرله پسې روجې به نیسي. که چېرته د دې طاقت یې نه وي، د عمر د ډېروالي د لاسه یا د بیمارۍ د لاسه، او ډاکټران ورته وایي چې تا لپاره روجې نیول نقصاني دي، نو بیا به دی 3مې مرحلې ته وړي چې هغه څه دي 80 مسکینان مړول دي، 80 مسکینان مړول دي.